رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املا قلبي قرآن واصل حياتي قرآن. السلام علیکم ملګری یو زلی بیا زما کلی کوټ دی کانال فیس بک پیج یوټیوب چینل کې تاسو ریکارډینګ کوو په دې مقام یو مدرسه حضرت ابوبکر صدیق کوټ دی کلان کې موجود یو دلته کې دی خاتم او دی خیرات بندوبست شوی دی خیر سره بس جی دغه دی دیګونی جی کوم نه شروع شولا او دا دی مدرسې چې کوم دلته کې دا الکون دی دلته علم حاصلې نو دی لپاره دا دی دیګ بندوبست شوی دی او دا دیک چې کوم ده نو د انګلند نه نواب ګل خپل مرحوم پلار دی پاره چې کوم ده مرحوم اواز ګل ما دی پاره چې کوم ده دلته کې دی خاتم د خیرات بندوبست کړی دی دی دیګو نو بس الله پاک دی مرحوم اواز ګل ما وبښي او په جنت الفردوس کې دی ورته زیویر کی او الله پاک دی د خیرات چې کوم ده قبول او منظور کی په خپل دار کی امین سوم امین. بس دا دیک دغه راغلی دی مدرسې ته مدرسه ابوبکر حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ کوټلی کلان ته نو تاسو مو یو د ریکارډینګ کوو دی خیر اسره او کله چې دو اغا شین او مولانا صاحب په پکې خصوصي دوام کوي دی مرحوم دی پوره مرحوم اواز ګل ما دی پوره چې کوم دی نو دوام هم کوي محله نه مورخیل کوټلی کلان او مو سره په دې موکا چې کوم دی نو شعیب هم دی او د شوې په نګرانه کې چې کوم ده د دې ګ بندوبست شوه ده او سو څوکم چې دې مدرسې سره سکه سم تمداد کوي نو الله پاک ته هغه ته ډېر ډېر اجرونه ورګي ویلې چې دا مستحق خالق دي د مدرسې چې کوم دلته کې د ماشومان سبق علم حاصلې حفظ کوي د قران ټکی ای سبق ای نو دې سره چې څوکم سکه سم تمداد کوي نو الله پاک ته تاسو ته ډېر ډېر اجرونه دیر کی او الله پاک تاسو ته چې کوم ده نو دنیا او آخرت مو خوستا کا او موږ خود ته دوا کوو کوو چې ان شاء الله اوس چې کوم ده مولانا صاحب هم د تخصصي دوا کوي او ټول مسافر رونو خوانه ته به سپیشلی چې سوب بیماران دي هغه ته هم دوا کوي چې سوب وفات شوی خلک دي هغه ته هم دوا کوي چې چا چې څه قسم ته مشکلات وي تکلیفات وي پریشانه وي نو هغه ته هم پکې دوا کیږي د خیر سره موږ سره اوس یو کمپلیټ ویډیو ده کوو په دې خپل پیج اې ډي زما کلی کوټ دی کلان ونی او ان شاء الله عزیز دا خو د خیرات سلسله ده دلته کې دغه یو دیګ مور وړه ده او ان قریب مو یو په دې مدرسې کې چې کوم نه ډیر زر کار شروع کوو دا تاسو د غولې وینې په دې غولې کې د غولې ټول کاچا ده لگا نو دې کې چې کلم بہت بارون وشي نو بیا دا ټول ځای چې کوم دی نو دا داسې چې کاډ شي خاټې خاټې وي نو دلته کې چې کوم دی مدرسې کې دا ماشومان وي دی چې کوم دا سینیئر علما دي او مکمل یو قسم ته دی کې چې څومره هم خلک وي نو دې ته لږ تکلیف دا وي چې بیا د برنډې ته یا د کلوسونو ته چې دا تلل راتلل وي نو دا بیا داسې شي چې دا بار وطن چې خاټې خاټې وي نو بیا دې پکې قدم نشي اخیستی نو هغې دپاره مو یو بندوبست کړی دی د خیر سره دغه مال مور ته راوړی دی تاسو ته مو یو شی وو ان شاء الله العزیز ډیر ضرب په دې باندې کار شروع کوو او دا مو یو په خپل نگرانی کې کوو دغه چوکا مو ورته راوړی دا قتل شي تقریبا سالو ټریپ راغلی دی یو ټریپ یا پاتې دی دا شګه مو ورته راوړی دا تقریبا 200 کړي مول له او ورسره چې کوم د درې ټریپ دا شینګل دی دا قتل شي ورسره یې دغه چوکا یو ټریپ مول پاتې دی چوکی نو ان شاء الله بیا چې مزید نور مشته ضرورت وي نو مشتبه دی خیر اسره تاسو چې څوک په کې بیا په دې کار خیر کور کې دی مدرسې کور کې عیسی خستنه غوړې نو موږ سره به کانټاکټ وکې دا چوکا مو یو راوړی دا ټوټلی چې کوم دی مو یو کوشش کوو چې دا ټول غولې په کې دی مدرسې کور شي لکه مو یو دا کور کو چې دا زه دا یې دا بیا چې دغه سه په بارون و شي دا زه بیا دغه سه خاټي خاټي وي نو دا چې دا کوم تاسو دا مول وینې دا چوکا دا مو یو کوم میټیریل چې راوړې سیمټ مور راوړې سیمټ یې نه پروت دی ویلې چې او په لیبار نشو کې چې باران وي نو دغه دی واجب بیا سیمټ خرابېږي نو دا څومره اغا چې راغله دا تاسو دا ګورې دا مو ته تقریبا 660 کرنسی دی ناروې په لا سٹاٹ مو ته راغلي دی یو رور چې کوم د خپل حساب کې اچو دی په دې مدرسې کور کې ارور راغله او کلی تا او سپیشلی مو د اوزه تر اوسته او د اوزه می ورته شیلې او مې را مشته په دې مدرسې کې چې کوم د کور ضرورت ده نو کته یې کولای شي
نو هغه خپل 660 کرنسی د نارویج کوم نه نو آیرسته وری و نو اچ مو یو کیش کړي نو دا په دې باندې کوم نه مو یو دا کار روان کو اوس مزیدم چې کوم نه نور ډونیشن هم مشتاق کیرور راستول د ویلج دوزې ایریا ډیر ستره ده نو الا پوکته غیر ور تر ډیر ډیر راجر ویږي چې دغه مری د مدرسې خیال وسوتو اوس چې مزید نور ډونیشن راستول تقریبا 1400 کرنسی نور راستول د هغه کې کوم د سلسل د ناروی چې کومه کرنسی د خپل یو اس وای د هغه په کې خپل موشوم اغم په کې عیسی چودی دا وای وای لور د وړه نو اغم په کې عیسی چودی دا لکه اغم په دې کار خیر کې عیسی او غستانه دا مدرسې ابوبکر صدیق کوټی کلان په دې کې موجود یو دغه ډیټیل مم دې رکونو کسو کوم مو سره په دې کار خیر کې د غولی د سهن کور کې عیسی غستانه غوړې نو مو سره کانټیکټ کولای شي کاموس رنه شه کوي نو مولانا الیاس صاحب سره یې موږ جامع مسجد د کوټلی کلان چې کوم امام صاحب د اغیسرم رابطه کولای شي نو ان شاء الله دا کار به موږ د خیر سره تاسو په تاون سپورټ باندې به د غوډي کور کوو او نو بس دوی نه دا دیګ د تقریبا تشو خو یغې نه علاوه چې کوم موږ تاسو د مدرسې دا کار اولاموم د توشيله نو دا اوریجه ده اینه دا با دا ماشومان دلده چکم دا ایله مسئله ای پا دی مدرسه که چکم ده نو دا با ده ایوه تیم خوراکاشی لکه دی ماش پیشین دی غرمه تیم که موشتا یو بل بنیدام هم یلیو دی خیر اصرا دی کنیده نا او زاخ پل لجو مویا دا مصروفیات داو چه دا تقریبا دی افتا مخ که مویا دی بادر بابا سایت چکم ایلاکا و اغه و فیملی و ماشومان و اغه تم مند ترده والی اغه تم بندوباس کولو الحمدلله غیته موم ډونیشن ابل رضا ولا کولو نو لږ مصروفیات زیات چی وی دي نو دغه دی واجی کوم نه نو مو یاته مکایه نه د میلو خو هغه بنیدام ته کوم چې مشته د کینیډین نه یی دي اې د مدرسې دی پوره د خیرات یو دی ګو دی قرآن شریف خاتم نو اب ان شاء الله ډیر زرب چې کوم دی اب مو یاده ته بندوباس کوو دی خیر سره ولا پوک ته هغه بنیدام یا غرور یا غ مشر اغه مشکلات تکلیفات پریشانه دي ورته خاتمه کی چې کوم لکه مثال اغه ته پښون کی ماشاله جی بس دو مو یا دلته کی چې کوم د دویم چاټر اوخه ته په دې مدرسه کې او تاسو دوه وینې چې تر اغه ساره پورې دوه ماشومان دي او د دلته کې خپل دو علم حاصلې او دلته کې دغه د قرآن خاتمه مو کو او ماشاءالله په دې مدرسه کې چې کوم ده اوس د ماشومان چې کوم ده ډیر زیات غاڼه شو او دلته کې دې بیا بندوباس پراپر اغه دې پوره چې کوم ده مو یې ستري کې کار جوړو دي خیر سره دلته څه ضرورت پکور دي دلته دې مدرسې کې نو ای چې مو یې چې کوم ده به تر سره غو معلومات چې کوم ده اپډیټ به شیر کوو چې موږ تاسو سره کوونه پکور ده نو چې څو کم صاحب یې زیات خلک وي دغه مردوین دي هغه سره پوره د ماشومان وینه نو موږ سره په دې مدرسه کې مداتو کې ویلې چې دوه مولانا صاحب مو ته وی چې دوه پکې چې تاسو کوم وینئ نو دوه په وابلی بجلی دي نو چې کله بجلی دوړه شي بیا د ټول ماشومان دلته په ګرمۍ کې پروته وي نو کچېری موږ ته د سولر سیستم وشي نو موږ ته به شا په دا شي چې یاره د ماشومان چې د کوم د ګرمۍ د میاشت دوه سیزن پاتې ده نو دې ته به لږ غونې کې چې کوم دی نو سکون به وي لږ سهولت به شي ویلې چې اکثر دلته پاکستان کې تاسو ته شا پاته ده چې ګرمۍ ډېر زور وي او لوډ شیډنګ هم وي بجلی نه وي نو مولانا صاحب خصوصی ما ته دا ریکوست وکړو چې یاره که څوک مو سره دا مدد کولی شي دا بجلی اوس دا لګیا ده دا ډایرک بجلی ده د وابړي چې کله بجلی لوړه شي نو بیا دا پکې باندې وي او دلته کې په ګرمۍ کې پروته وي نو دغه دپاره دی چې که موږ ته د سولر سیستم وشي نو که څوک مدد کولی شي نو موږ سره بیا په دې معامله کې کانټیکټ وکړي اوس به موږ د خیر سره مولانا صاحب ته موقعه ورکوو د خیر سره دعا وکړي تاسو ټولو مسافرونو خویندو ته دا چې کوم خاتم کوم مقصد خیرات دی پاره شوه یا خیرات چی شوه نو هغه دی پاره به خصوصی دوام کوي سلیم یالا دا کم ختم چې وشو په خپل دربار کې قبول او منظور آمین دا کم ختم چې وشو یالا تلاوت وشو په خپل دربار کې قبول او منظور آمین دا دی پاره وشو نواب ګل بھائی دا اوس صدقه کړی دا د خپل والد صاحب مرحوم په حق لباندې وریږي راوړی دی یالا دا صدقه په خپل دربار کې قبول او منظور آمین دا کا واس ګل بھائی یالا مغفرت نصیب آمین دبر جنت دی باغچونه باغچا وګرځي آمین انسان د جسمرم لغزشونه ته نشوي یالا په خپل فضل او کرم سره ورته معاف آمین یې نور سمرم تکلیفونه پریشانې مصیبتونه په خپل فضل او کرم سره ختم آمین یالا مریضانه ته شفاء کامل علاج لا مستمر او نصیب کړي آمین یالا حتی علی فرخ روزه دروازه ور باندې کولو آمین یالا دې دروازه
دروازی اور باندے کھولو آمین سب دروازی اور باندے بند کی آمین یا اللہ بچی نے کمال اور صالحین لوئی آمین بچی نے ہر قسم کی تکلیفوں پریشانیاں مصیبتوں نہ ہو سکے آمین یا اللہ بچی کو تب دنیا اور آخرت کے استر کو احوال ہوا کر دے آمین یا اللہ جو ہر قسم شرور نہ دے حفاظت فرمائے آمین یا اللہ جو ہر قسم شرور نہ دے حفاظت فرمائے آمین مصیبت میں حسد نہ ہو سکے آمین نور چی مدرسے سر سوکھ قسمت بدلی کو دنیا پہ آخرت کی ویر کی رونا خیان دے بار نے دے مدرسے سر تعاون کئی نور مدرسو سر تعاون کئی خور غریب سر تعاون کئی اللہ غیر ٹھولو تے دے بدلی کو دنیا پہ آخرت کی ویر کی ٹھولو تے دے بدلی کو دنیا پہ آخرت کی ویر کی ہر قسم فتنو فسادون نے وسط آمین ہر قسم فتنو فسادون نے وسط قبل ریکویسٹ دے بار نہ دے برمنگم نہ مجھے تا یو خپل رشتہ دار کدی ولا دا کڑے جی اگے دے موشوم جی کوم دے بل رستا پریشن دے آل تا پاس فاتول کینو اگے تم دے روح سیاد دے پورا دے اگے فیملی تا دے اگے بول باش تا جی کوم دینو او بل یو مما دے ام بیمار دے پکور کی پروت دے نو اگے تم دا او کہ او بل ایوا فیملی دے اگے لگا خپل بول باش دے پورا جی کنیرا نہ فرمان دی نوغه تم پکې خصوصي دوا وګي اول له ماشومی ته دوا وګي چې الله شفای کامل اجل مستمر راو نصیب امين یا الله دې ماشومی ته روغ صحت او نصیب کړي امين یا الله د خپل صحت د خپل خانو نه صحت ورکړي امين یا الله جسې قسمه بيماري په خپل فضل او کرم سره ته دغه بيماري لری کړي امين اپریشن دې اول اپریشن یا الله په خیر او عافیت سره وکړي امين یا الله کامیاب اپریشن وکړي امين یا الله هر قسمه بيماري او تکلیفونه او پریشانۍ او مصیبتونه نه وسات امين دغه بل مماده ته دوا وګي چې الله شفای کامل اجل مستمر راو نصیب کړي امين یا الله صحت اور طور نصیب آمین یا اللہ دی بیماریوں نے امن کی گئی آمین دا قبل فیملی دا بچی نا فرمانے دعا اور تو کہ اللہ رب دی بچی دی نا فرمانے و بدملے و نوسد آمین یا اللہ بچی فرمان بردار رکھ آمین یا اللہ خپل والدین تے دنیا و آخرت کی ستر کو اخوال و گرزے آمین یا اللہ خپل والدین تے دنیا و آخرت کی ستر کو اخوال و گرزے آمین یا خپل مور او بلار فرمان بردار و گرزے آمین یا خپل مور او بلار فرمان بردار و گرزے آمین نورم چدا قسی سک مرگری یا بچی نا فرمانے دعا اور تو کہ اللہ رب دی بچی فرمان بردار و گرزے آمین یا اللہ من گٹول بچی دی نا فرمانے و بدملے ملے نو وسط امین یا لے مونگا ٹولو بچی نے کمال و صالحین لوئی کی امین دی مونگا دی عزت سبب وا گرزے امین یا لے دی مونگ دی عزت سبب ما گرزے امین وصلی اللہ علی النبی الکریم و علی آلہ و اصحاب اجمعین برحمتک یا جزاك الله جی بس دا و اوش فنا اوس بمو یم اجازت و ان شاء الله بن نی کلپ سرو بیا زری خیر اس اجازت اخر والله حافظ اللہ پرما رحمان یا رحمان ساعدنی یا رحمان اشرح صدري قرآن املا قلبي قرآن واصل حياتي قرآن.